د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زمانه ده. دوه صحابه کرام دي. یو حضرت عوف بن مالک رضی الله عنه ده او دویم حضرت صعب بن جسامه رضی الله عنه. دواړه صحابه په خپل مابین کې سره کښېناستو، مجلس سره کوي. همیشه د صحابه سره به همیشه د آخرت د خبرو ډېر فکر سره. نو یو بل ته وایي حضرت که هر یو د مخه وفات سو نه یو ګشت به په خوب کې راځي او د خپلو حالاتو چې څه پر د باندې تیر سو د هغه حالاتو یې څه داستان او یو څه قصه به راته پېښوي. حضرت عوف بن مالک ورته وایي، حضرت صعب بن جسامه ورته وایي سړی داسې هم کېدی سي وایي راسه ما او تا به معاهده سره وکړو، که هر یو د مخه وفات سو خپل حالات به بل ته پېښوي او زما او ستا دې معاهدې ته عملي شکل ورکول دا د الله تعالی په قدرت کې ده. ممکنه ده چې الله تعالی یو ما او تا ته دا وسو توفیق راله راکړي چې کله د هغې په مابین کې معاهده وسوه نو اتفاقا حضرت صعب بن جسامه مخکې وفات سو. صحابي دی د پیغمبر علیه صلات وسلام او صحابو ته الله تعالی هغه اجر هغه ثواب او د الله تعالی د هغې سره هغه مینه محبت دی چې ټوله انسانیت د صحابو سره را یو ځای کې د یو صحابي د نوک درجې ته ونسي رسېدی. نو چې کله حضرت صعب بن جسامه وفات سو نو په اوله شپه باندې حضرت عوف بن مالک ته په خوب کې راغله. چې کله په خوب کې راغلی حضرت عوف بن مالک پوښتنه زه کوي چې الله تعالی څه در سره وکړو؟ ورته الله تعالی په ډېرو سختو حالاتو کې ونیولم او په ډېره سختي کې یم او د ډېرې سختۍ سه مې صرف ستا سره د یو څو خبرو نجات پیدا کړ. او چې کله حضرت عوف بن مالک ورته ګوري د هغې پر دې ځای باندې پر دې غاړه پر دې بدن باندې د سوځلو ډېر داغونه دي. حضرت عوف بن مالک پوښتنه ځینې کوي چې سړی دا ولي الله څه در سره کوي؟ ورته نور خو زه د پیغمبر علیه صلات وسلام صحبت کې زندګي را باندې تېره سوې وه، لیکن یوه کمې راسه وسوه د یو یهودي 10 دیناره دي، هغې ما قرضه ځینې اخیستې وه او هغه قرضه ما در دې یهودي پورې نه ورسوله، پر ما باندې مرګ رالی. نن زما قریبانو په هغې کې کمزوري وکړه او هغې 10 دینارونه د اور سیخان دي او هغې د جهنم دینارونه دي زما په بدن پورې رانیول کېږي او زما د بدن سوځل او زما د بدن خالونه او ټوکې ته وینې. حضرت عوف بن مالک ژر په منډه باندې رالی په دې نیت باندې چې د هغې هغه دینارونه ادا کوي. او دویم چې کله یې وکتل د هغې دا ګوتې ډېرې پرې سوي دي او ډېرې سختې زخمیانې دي او هغوی په ډېر بد حالت کې دي. ورته یې سړی دا ګوتې دي ولې داسې دي؟ ورته د ډېرې سختۍ په خاطر ما دا ګوتې چیچلې او الله تعالی راته چې دا عمل دې په خپله کړی دی ځکه موږ تا نه در جوړو. نو حضرت عوف بن مالک ژر د هغې دینار ادا کړو. د هغې څه وروسته پیغمبر علیه صلات وسلام ته راغلی ورته د الله رسوله ما په ډېر سخت حالت کې دا سړی ولیدی او دینارونه خو ما ادا کو، الله تعالی به د هغې سزا خلاص کړی، لیکن الله تعالی ورته ویلي و چې دا ګوتې تا په خپلو غاښو په خپلو شکل په خپل عمل باندې داسې کړي دي، د دې د جوړېدو زه بندوبست نه کوم. نو ورته ته دعا وکړه چې الله تعالی د دې سړي سره احسان وکړي. د پیغمبر علیه صلات وسلام پر هغې ځای باندې دعا کوي او د هغې په دعا باندې الله تعالی د هغې د ګوتو صحت په نصیب کوي. نو ما درته ویل هغوی د پیغمبر علیه السلام صحابه دي، هغوی د پیغمبر علیه صلات وسلام په صحابت کې زندگی تیره کړه، لیکن هغې یو 10 دیناره کې کوتاهي کړې ده او هغه 10 دیناره د مسلمان نه دي، د یهودي دي، لیکن د دې صحابیت د مقام سره سره الله تعالی هغې د اور د راهمان د اور سکروټې جوړوي د هغې پر بدن باندې ګرځوي. نو ستاسو څه خیال دی چې یو سړی د مسلمان حق ضایع کوي او په مسلمان کې بیا په کور کې د قریبانو حق ضایع کوي چې د کم چا سره الله تعالی دی په وسیله رحمي امر کړی دی دی د هغې په حقوقو کې کمی کوي او دی یا د ماشوم پر مال باندې غصب راولي یا د زنانې پر حق باندې غصب راولي او هغې دی د هغې حق په خپلو بچانو په خپل ځان باندې خوري. نو ما درته ویل یو دي په دې غلط فهمي کې نه راځي چې دا یو څو ګولۍ دي زما نسل رالی، دا ګولۍ نه دي، دا د جهنم سکروټې دي چې د د بچانو نسل ورشوه کېږي. او دویم د دې سزا به الله تعالی د قیامت په میدان کې په سخترین شکل باندې د دې انسان در هغې وخته پورې الله تعالی د روح جنت ور پرېږدي نه چې در څو پورې دغه حق او دا د ذمې څه پورته سوی نه وي. که هر څومره حجونه لري، که هر څومره عبادتونه لري، که هر څومره علم لري، که هر څومره نیک کارونه لري، چې در څو پورې دا کارونه د ذمې څه لرې سوي نه وي.